राजा बस السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان به خیر روغه جوړی ګران غوتونکو دا ټیم روانګي سٹارټ شو د خیر سره باړی بازار کیو او سودام را واخسته دا ټیم پم تراغلو تیل اچو د خیر او بس بیا خپل سفر سٹارټ کوو داسې برزو ون ډے ټریپ وو ډیر خپل زیته بزو ازیره سات درته نه چې کم زیته زو نو ویډیو ټول مرګری ګوري مخکې مخکې نظارې ګوري خسته خسته ټول تر ورځې زمون را غون شو او چکر وو نو ټول مرګری ویډیو ګوري او خوان مزه ته اخلي یو کیلومتر چې مخکې سفر وکړئ دوه لارې به دلته درشي مونږ به پسې دلاره ځو دا رایټ سایډ ته چې کومه لاره دا تیرا ویل کېدلی دی باندې صرف غټ ګاډي ځي بایک والا نه پرېږدي بایک والا به همدا لاره باندې ځي چې کوم لاره باندې مونږ ځو تیرا ویلې ته نو دا ټایم خو مونږ اورکزی ایجنسۍ ته روان یو نو ټول ملګري ویډیو ګورئ شکر اسنان اسی صاحب ہے تاس اس کی شملیرا باندې اس کا نا یار بس مونږ ہولینڈ برابر کو سن دل تو دری دو او مونږ ځان لا کول ڈرنک را واخستو حسنین لسی تا ولا شو بس سو کم اس لسی و دا بکی دا مولسی بو اس کم من اواله انچا و مسترا تا واچا انا ترا اواله دا ٹیم دو جنگی کی سپین کبر نمخ کی او دلته ودری دا غوړ خو زبردست کورنی مسته جام کې راچولی دا به هم انجوی کو او مونږه علاقې ته راغلی ان شاء الله علاقې ایکسپلور کو مرګری را سره د اختر دې مورز دا او چکر وو ان شاء الله تعالی فل ویډیو به جوړو تاسو ته به زی زی کې خایو ټول ډیر زیاته مزه به وکي ها بس کوی بس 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 وی په کومه لار سیده لار او سیده لار سیده روان دي نه ډیر ملګری به سوچ کوي چې روډ څنګه دی نو روډ بالکل ټیک دی دومره خراب نه دی هر قسم گاڑی پې تلی شي او سفر پې کولی شي څومره هم مخکې ځي غرونو علاقه سٹارټ کیږي او ښکلا ډیره زیاتیږي مخکې چې ځي هوا هم لږه لږه یخیږي دلته ګرمي ده خو مخکې بیا موسم ښه شي مخکې روډ چې کمی دی نو روډ بالکل ټیک دی کلیئر دی او خکول روڈ مخ کی جوڑ کرده ده دا به هم جوڑ کی سو وقت بعد ملگرو سفر مونگو کو تقریباً
نیمه ګنټه روډ خراب هو دغه تاسو تما او خېلو ټول اوس چې کوم دی مونږ چې باړې بازار نه راغو 20 کیلومتر دی دي نه باړې بازار پښتخر رنگ روډ 27 کیلومتر دی او پېښور شهر 44 کیلومتر دی دلته روډ بالکل پوخ شو بس ان شاء الله اوس هم سفر بلګ نورم خسته شي او تازه هواګان سٹارټ شو یخ یخ اوس خپل سفر جاری کو هر دی جولا جولا لک شانتی چې مزالو کوي دلته بهر ته راشي چیک پوسټ دلته چیکینګ کیږي ټولو ناول بتا سونه د ان ای سی ته پوسټ کوي بیا بدنه د گاڑی د کاغذ ته پوسټ کوي چې دا دواړه در سره وي تاسو مخ کې تلې شي او سفر به کولې شي نو دلته رش هم ډیر زیات دی موږ ورزو د خیر سره او بیا خپل سفر مخ کې سٹارټ کوو چاپری چیک پوسټ سره موږ دا چاپری دی کنه اے څوپرا دی دا چاپرا چیک پوسټ سره درې دی دا موږ پاګم مینوال دی دیم دلته کیو نو دلته لګو دی دوه دی اوپر دوه ترمیان بونډری دا ورکزو دا پری دوه ترمیان چې کوم بونډری دا غدا یو چیک پوسټ چاپری اوس مخ کی تو سفر خپل جاری کو څنګه په لار باندې تاسو سفر کوئ نو مخکې کولړ هم پروت و داسې ځینو کې او بو د پاره سکول د پاره منګې هم پروت دی
نو پلار چزی او به خیال کوي بس چتګی شي نو اصلک پاسیلا کی مخ کی تل تمنګی پروت تل تمخ کی کولر پروت مونږ اولی د خپل نو دیزی خلکو دا اخی دی خلک پکې کیږي چې سکی مونږ ورسېدو د خیره او بلند ته او دلته کې به اوس ان شاء الله تعالی پل پخلی یم که ډیر زیات خلک راغلي زما دومره توقع نه وه ډېر زیات خلک به راځي خو چې دلته انټر شو که نه په لاره دومره رش نو خو چې دلته انټر شو دلته ډېر زیات خلک راغلي دي السلام علیکم دلته ملګری دي سره ملو شو مخکې ځو دلته ورته خلک خایو چې څومره ګڼ تعداد کې راغلي دي بیا هغې نه بعد مونږ خپل لوکیشن باندې ځو او هلته کې کینو دلته دا ملګری ناستی ګورګورې را لرا کړې خسته تورې تورې ګورګورې دي ور سره دې کې په دې علاقې مې ور اخو ګورې واخ ډېره ده لاړ شي ښه قربان بازارې مالګه به را واخسته مونږ مالګه هېره شوې وه او مالګه مې بل چا نه را واخسته د خیره مالګه را سره ده زو ورزو نه څه شي وشو ما سره نه آصف سره وه ته وګوره راکه یو دوه ټماټر ټماټر څه بوته تا نه څه راکا
کی کی بس تیاری کی دا خیر سره بس سیخ بس سیخ خلکو کی دی بډاری کی خوري پران پیر کیر کوخه پران کی ختم کړه یک سو سرشتہ دا چې دی ورتا ناس وینو مشکل ا السلام علیکم څنګه ستاسو خبرې برابر شکر سدي باندې کړی دی السلام علیکم ټول کیناسته زما ویډیو جوړو ما خیر او دی ټول کیناسته روټه ته زم ور زم کې نم ور سره روټه تیار شو خالو سی خای او جهان مرنا مطلب مونږ شو مونږ خاطر شلو به مونږ لرو رسول چینی والا اسلام خاص درالم زه ثانک یو سو مچ السلام علیکم اوکه مو کړه ور پسې لګم مونږ خرو او بس بیا ان شاء الله تعالی واپس لا ما ځاو کا کنا قربان ستړي شوي او چیرته گاڑی پنچر شي پکې بس جوخته پنچری ور سره نږدې لري ما چولم چکر مو آلو خوش واپس کی تلو خیر گاڑے پنچر بس لک شانتی مخ کی پنچر رشتہ ہے تا مگا پنچر لگو ان شاء اللہ واپس ٹول مرگرو ڈیرا ڈیرا جا کے منانا خاطر شاء اللہ باقی واپس